بسم الله الرحمن الرحیم. نننې کلاس زموږ د سپلټ سکرین حوالې سره دی، کوم چې سیکنډ کلاس آف سپلټ سکرین دی. په دې کې به موږ تاسو ته سیکنډ ټایپ آف سپلټ سکرین کریټ کوو. د هغې ټول میتھډز به تاسو ته زه ښیم. دې وخت کې ما سره 3 کلیپس دي دلته، یو ویډیو 1، ویډیو 2، ویډیو 3. د 3 ټریک چې کوم دی د هغې کلیپ ویډیو موږ سره په مونیټر دا ډسپلی کېږي، او که دا موږ بند کړو سیکنډ کلیپ، دا موږ اف کو تھرډ، دا لاست چې کوم دی ویډیو 1 موږ سره ده، دا به واپس کو. دا به څنګه کوو؟ را به شو موږ تھرډ کلیپ ته، په دې به کلیک کو. دلته به موږ راشو پوزیشن دی موږ سره، دینه پوزیشن نه چې کوم دی رایټ ټو لیفټ او ډاون ټو اپ سایډ، یعنی مطلب ښکته پورته کېږي، دینه سکیلینګ کېږي، کمیږي، زیاتي کېږي، او دینه روټیشن کوي. ٹھیک ده، د اینکر پوینټ دین را به د دې به سکیلینګ وکړو. سکیلینګ مین دا چې دا به مونږ لږه وړوکي کو. دلته خو دا صفر کو که نه، دا لږ صرف oh my god, what happened ښه صفر به وکړو، صفر. دا موږ سره ټیک شو. سکیلینګ د دې مطلب دا دی چې دا به موږ وړوکي کو داسې. اوکې، دا به ویشو دلته، بیا به دوباره بره لاندې کو. اوکې، سیکنډ کلیپ ته راشي، دی هم سکیلینګ زه کوم. اوکې، دا هم زه بره وړم دلته. اوکې، دا زه بره وړم. صحیح. نو دا به زه لږ غټ کم، ورپسې به دا واپس بېرته دا هم لږ غټ کم که نه. صحیح ده. اوکې، دا زموږ سره برابر شو. دیز کې دا چې څه کله تاسو ډبل کلیک دلته وکړئ، دیز کې څه ناڅه مسله شته. نو دا به زه څه ناڅه اوکې اوکې، نو دا زموږ سره چې کوم دی د دې سکیلینګ برابر شو. را به شو تھرډ کلیپ ته. تھرډ کلیپ کې چې کوم دی دې باندې به موږ راشو افیکټ کنټرول ته. د دې پوزیشن د دې سکیلینګ خو ټیک دی باید، خو ټیک دی، خو دا قصه پیسه برابر نه ده. بس اټس اوکې، بس دا برابر شو زموږ سره. نو دې به موږ څنګه قصه پیسه برابرو؟ را به شو پین ته. اوکې، پین چې کله موږ کلیک کوو، دا به دې باندې به ډبل کلیک کوي. پین موږ سره الریډي سلیکټ دی، دا به کلیک کوي. اوکې، او ورسره به چې کوم دی دا کلیک کوي. موږ سره دلته لکیر وشو. را به دې باندې دوباره کلیک وکړه. دلته چې وګورئ که نه شیف دې له به راشي او دا به کلیک کړي. ورسره دا سټروک دی، دا سپین دی که نه. اوکې، دلته دا کم دغه چې ښکاري دا سپین دی، دا موږ سره کوو. ټیک ده، دلته به دا رنګ اوس چینج شي زموږ سره. ښه، 2 4 13 20. اوکې، موږ سره چې کوم دی دلته دا لکیر جوړ شو. ټیک ده، دا لکیر زموږ سره جوړ شو. اوس موږ غواړو چې یو بل دا لاین یو داسې ډرا کړو. ټیک ده، نو بیا به دا وکړو او واپس به دلته بیا واپس راشو او دې ځای پورې چې کوم دی بیا راغی. الریډي دلته سلیکټ دی، نو بس قصه پیسه برابره شوه. صحیح ده. نو دا زموږ سره چې کوم دی سپلټ سکرین کوم چې موږ جوړ کو، او دا به تاسو ته زه پلی کړم. صحیح چې څنګه دی، او امید ساتم چې تاسو پرې پوه شئ. اوکې، نو دې باندې چې تاسو ډبل کلیک کوئ که نه، تاسو ته به اوس اندازه وشي. ټیک ده،
دا سکرین زموږ سره جوړ شو. پلی کړئ تاسو. هر یو کلیپ چې کوم دی ځان نه پلی شو، ښه برابر ښه سور کې، نو تاسو دغه رنګې دا جوړولی شئ. همدې سره ورکړئ اجازه خپل ورور ته ملاقات وکړو تاسو بل یو پروګرام کې. خداحافظ.